molecular mass. Molecular mass یو short definition تاسو ولیکم چې the mass of a molecule, the mass of a molecule, the molecule mass of a molecule is called molecular mass. It's called the mass of a molecule. The molecule mass is نوموي molecular mass وایي. صحیح یا بل definition ولیکم چې the sum of atomic masses, the sum of atomic masses of all the atoms present in a molecule is called molecular mass. The sum of atomic masses. Now, the sum of atomic masses of all the atoms present in a molecule is called molecular mass. یعنی مطلب په مالیکول کې چې کوم اټمونه دي د هغه اټمونو اټامیک ماسونه چې موږ راجمع کوو نو دې ته موږ وایو مالیکولر ماس. لکه مثال په توګه زه اگزامپل زه واخلم زما سره مالیکول له H2O مالیکول واټر مالیکول له نو په دې کې کم اټمونه دي په دې کې دوه هایدروجن دي دوه په دې کې سړي هایدروجن دي او یو په دې کې اکسیجن دی دا مثلا اکسیجن نو د دې دوه اټمونو هایدروجن اټمونو او د دې اکسیجن اټمونو د اټامیک ماسونه چې زه راجمع کوم نو اصل کې دا د دې مالیکول څه شو مالیکولر ماس شو. دا موږ په څنګه کوم طریقه معلومه لکه موږ اول ټول اول موږ ولیکو مالیکول به دې ولیکو د مالیکول فارمولا کیمیکل فارمولا به دې ولیکو دا کیمیکل فارمولا د واټر مالیکول H2O دا مې ولیکله په دې کې دوه هایدروجن دي نو 2H ولیکم پلس 1 اکسیجن ولیکم بیا به د کوم الیمنت چې دی د اټم چې د اټامیک ماس په موږ لیکو لکه مطلب دا 2 شو او د هایدروجن اټامیک ماس چې سره 1 AMU دی دا په پیریاډیک ټیبل کې هم شته پلس په دې کې یو اکسیجن دی او د اکسیجن اټامیک ماس تاسو پته لرئ چې سره 16 AMU دی نو دا به اوس موږ دا بهل کو 2 1 ځا 2 او پلس 1 16 ځا 16 نو 16 او 2 چې موږ را پلس کو دین سره راځي 18 او موږ سره د مالیکولر ماس یونټ چې دی یا د اټامیک ماس یونټ هغه به لیکو لکه AMU به سره لیکو نو دا واټر مالیکولر ماس شو 18 AMU دی. سیمیلرلی هم دغه شانتي موږ به سلفیوریک اسید لکه زما سره د H2SO پوزیشن شوې دا اوس موږ د مالیکولر ماس معلوموم تاسو وګورئ په دې کې کم الیمنټس دي په دې کې هایدروجن دی سلفر دی اکسیجن دی نو دوه په دې کې هایدروجن دي ٹھیک شو یو په دې کې سلفر دی او سلور په دې کې اکسیجن دی موږ دا معلوموي صحیح ده تاسو لیکو چې هر یو الیمنٹ ته د هغه اټامیک ماس د هر یو اټم ته د هغه اټامیک ماس ولیکي مطلب 2 بخپل ځای د هایدروجن اټامیک ماس 1 دی د سلف یو په دې کې سلفر دی د سلفر اټامیک ماس سره 32 دی په پیریاډیک ټیبل کې دا بیا شته تاسو باید یو څه یاد کړئ او پیریاډیک ټیبل هم یوز کوئ یاره 4 د اکسیجن سره د اکسیجن اټامیک ماس 16 دی صحیح ده نو دا وس نو هل کوم 2 1 ځا 2 پلس 31 32 1 ځا 32 پلس 16 4 ځا 64 نو دا ټول چې زه پلس کوم دین سره راځي 98 راځي نو AMU به سره موږ یونټ د دې لیکو نو دا چې دا د سلفیوریک اسید مالیکولر ماس او دا چې دا د واټر مالیکولر ماس دا وي بل زموږ سره د فارمولا ماس څه ته وایي کله چې د آینونو ماس راجمع کو په فارمولا یونټ کې نو دغه ته وایي فارمولا ماس یا د ماس اف ا فارمولا یونټ د فارمولا یونټ کوم ماس چې ته وایي فارمولا ماس د ماس اف ا فارمولا یونټ of the mass of a formula unit is called formula mass یا موږ څه ویلی شو چې د ماس چې د sum of ionic masses the atomic mass same دی the sum of ionic masses of all the ions present in a formula unit it's called formula mass. It's called formula example زه واخلم لکه زموږ سره یو فارمولا یونټ دی یا آیونیک کمپاوند دی سوډیم کلوراید چې د فارمولا ماس سره برابر دی تاسو ګورئ هغه شان طریقه کار دی زموږ سره چې په دې کې سره یو سوډیم دی
یو سوډیم دی، دا موږ په دې طریقه معلومو. یو سوډیم دی او یو پکې سره کلورایډ دی. تاسو پته ده یو سوډیم ماس سره 23 دی، دا به موږ د پیریډک ټیبل نه معلوم کوم. د کلورین ماس چې دی هغه سره 35.5 دی. نو دا شو زموږ سره 21 23 1 23 پلس 35 1 35.5. دا دواړه چې موږ راجمع کوو دینه سره راځي، دینه راځي 58.5 او یونټ په دې صحیح AMU به وي.